د پاکستان سټوډنټس یو ډېر غټه کارنامه کړې ده، یو ډېر غټ ایکسپریمنټ، یو ډېر غټه تجربه کړې ده چې دا راتلونکي ټایم د پاره د پاکستان نه علاوه نورو ملکونو ته هم فایده ورکول شي. دا سټوډنټس چې کوم دي د بهریا یونیورسټي سټوډنټس دي، درې سټوډنټس دي، علی جان، هاشام بن تبسم او سیده امنه. د درې وړو سټوډنټانو ته په یونیورسټي کې پراجیکټ ملو شو. پراجیکټ د ځان لپاره دا سلیکټ کو چې موږ به داسې ماشين جوړو چې هغه به د هوا نه اوبو باسي. د هوا کمره دا د مختلف گیسونو مکسچر دی اور ورسره د اوبو چې کم نری نری پارټیکل دی هغه هم په هوا کې موجود دی. نو دا ویل چې موږ داسې ماشين جوړو چې هغه به د هوا نه اوبه راوباسي. مطلب هوا به ځان ته راکاږي، اوبه به طبیعلی او هوا به نوره اخوا وباسي. مطلب دا هوا چې کم هوا کې موږ سا اخلو، دا کمه هوا چې په موږ لګي. اوس یو کس وایي چې زه بنده کمره کې ناست یم، نو هوا هر ځای کې شته دی. هوا هر ځای کې شته. کچرې هوا نه وي که نه، نو بیا تاسو اواز هم نشئ اورېدی. که تاسو ډېر هم چرته د کمرې ګوټ لاړ شئ، ځان باندې څادرونه راواچوئ، خو هلته هم هوا وي. چې کوم ځای کې لکه ګوره، د اواز چې تاسو زما د اورئ د موبایل سپیکر نه، ستاسو غوږونو ته راځي که نه، نو دا د موبایل سپیکر نه د ویوز د لهرو په شکل کې ستاسو غوږونو ته راځي. اور د دې لهرو دپاره، د دې ویوز دپاره چې کوم د میډیم ضرورت دی، هغه هوا ده. نو چې کوم ځای کې ته اواز اورئ، پوه شه چې دلته هوا ده. جنو هوا هر ځای کې شته دی. نو دې سټوډنټس دا ایکسپریمنټ وکړو چې موږ به داسې یو ماشین جوړو چې به د هوا نه اوبه وباسي. د هوا نه به د اوبو کې، د اوبو چې کوم پارټیکلس په هوا کې نری نری موجود دي، دا به ترې وباسي. جی، نو دوی په دغه ایکسپریمنټ کې کامیاب شو. دغه ماشین دی جوړ کړی هم دی چې دغه ماشین له دوی نوم هایډروجن ورکړی دی. هایډروجن نوم باندې ماشین دی جوړ کړی دی. ښه کامیابۍ سره دغه ماشین هوا نه اوبه هم راویښکلي دي. او د دې ماشین چې کم کاسټ دی، یا دا ماشین چې د هوا نه اوبه باسي، نو هغه کم اوبه چې موږ له په بازارونو کې منرل واټر ملاویږي، هغې نه به 70% دا اوبه ارزانې وي. مطلب په سسته، مطلب ارزانو طریقو باندې، په ارزانه به دا اوبه انسان ته ملاویږي. اوس د دې ماشین فایده اوس په تاسو وایي چې مړه، داسې دونه غټه خبره خو نه ده یاره. دې فایده څه شوه؟ نو دې ډېره غټه فایده ده. غواړې په صحرا کې اوبه وي؟ نه وي. جی، نو صحرا ته به خلک دا ماشین ځان سره وړي. ورسره به یا جنریټر وړي، یا به چې دی په څه باندې چلي، په بجلۍ باندې چلي، په سودر باندې هم چلي به خامخا. نو که اوبه وي هم نه، نو ته د هوا نه اوبه راویښکې شي د دې ماشین په ذریعه باندې صحرا کې. بل داسې علاقې هم شته چې هلته اوبه نه وي، د اوبو کمی وي، یا اوبه داسې ملاویږي چې هغه ګنده واټر وي، مطلب هارډ واټر وي، هغه ته د سکولو دپاره نه شي استعمالولې. نو هغه علاقو کې هم دا ماشین چې تو لګې، نو تاره د سکولو دپاره ښه پیور فارم کې ښه فلټرډ واټر دی کې دی، فلټر هم لګولی په دې ماشین کې. نو د هوا نه چې کمې اوبه دی روباس یا فلټر کېږي، هم تا له کلین واټر ملاویږي د سکولو دپاره. نو دا د پاکستان سټوډنټس یوه ډېره غټه کارنامه کړې ده، او راتلونکي ټایم کې دا ټیکنالوژي چې کومه ده ټوله دنیا کې خورېدو والی ده. د پاکستان یونیورسټۍ لکه زمونږ سټوډنټس چې کوم دي قابل دي، خو زمونږ ایجوکیشن سیستم چې تاسو وګورئ، یا زمونږ د ایجوکیشن سیستم چې ګران څومره دی. مطلب یو سړی ډیګري کوي که نه یونیورسټۍ کې، اډمیشن که سرکاري یونیورسټۍ کې ورله اډمیشن میلاو شو، نو صحیح ده. که چیرې میلاو نه شو، په سیلف باندې هغه بیا ډیګري کوي، بیچلر کوي یا ایم ایس کوي، نو د هغه په لکونه روپۍ په سمیسټر کې لګي. جی، په ټوله ډیګري باندې هغه په لکونه روپۍ لګي. مطلب د سمیسټر فیس نن سبا تاسو وګورئ، نو 50,000 نه کم فیس خو به د یوې یونیورسټۍ هم نه وي. جی، نو زموږ ایجوکیشن سیستم چې کوم دی، ډېر زیات مهنګا دی، ډېر زیات ایکسپینسیو دی. اور نور که موږ د دنیا یونیورسټیانې وګورو، یاره نور ملکونو یونیورسټیانې وګورو، یاره نور ملکونو سیستم وګورو، نو خپل ینګسټر لا فری ایجوکیشن ورکوي. خیر، دا زموږ بدقسمتي به یو قسم لزو یم، خو په دې ویډیو کې دا سه اهم اپډیټس ما وې در سره شریک کړم. ډېره زیاته مننه. وسلام.